حديث وارد وجه تسمية الحديث उसको मौलाना से दे के दे कौल दी ولك बता सुमान मुखालिफ के मुतवज्जे है मतलब इंशाअल्लाह वलदीस तासुता मबहस खालिदी हुए कोई बशे वाला दे कौल दी उसमा दा मोदे हो यो कौल दे हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह द सुयूती कौल का तले वरनो वेलू إذا سيوطي بالنسبة للحديث فمعنى الحادث سرو زد قديم يا رجل مقبل راجع وحديث حديث ولا ما تبغوني تبغون حديث ولا حديث بمعنى الحادث ده دار المدار ده سيوطي قول ها كأنه أريد به مقابلة القرآن गोया karena dapat berkaitan Al-Quran muqabalah ada juga di muhasamah muqabalah ada juga di orang terjaga lagi nah taqabul pada di boyong Allah qadim kalam nafsi dabarita kemudian Allah sifat hakiki और तवज्जुह पर कहने लगे वहां पर न जावे तो बता सो कोई की कलाम नफसी से तवरी लफ्ज़ से तो बारवान इंशाअल्लाह हादिस होगी और भी बता सो कोई मुझे अल्लाह ताला रा कलाम नफसी कदीम वाले नो दा खबर बरस्तो रहती खुदा अल्लाह कलाम नफसी सिर्फ इस्तासो दा कोई दफा ना तो दोबारा हुए जदमा दलते और सारे देते ना ज़ैद ने मामूली की ज़ैद वाला दले ज़ैद ना यो नक्शा जमा बदल के ब्रदर अगर जमा कलाम नफसी दा अल्लाह में जमा ذكر زمان العلم दा अहले ज़हन ताबे शुगिले जुल जने वाला और जमा बदल के रदा का नक्शा आला दा कलाम नफसी उस दा अगले दा ताबीर को और ज़हन कायम दा जमा कलाम नफसी और फिर रात में कागज बांधी लिखम ज़हन कायम दा कलाम लफ्ज़ी के नक्शीर ने वला कशो उसदा में था नज़ीर और मिसाल नहीं नज़ीर में को तरफ العالمين सरा अल्लाह तआला सर के सूरा मखलूकात की कायनात की उलूदी दाखल अल्लाह पायल के मखना प्राप्त तो अल्लाह पायल के प्राप्त अगय कलाम नफ्सी दबारी ताला लकर अल्लाह कुदरत अल्लाह सर अल्लाह इल्म अल्लाह Allah pada sama Allah baswa darun Allah sifat qadim di qabla wujud al-mumkinat atau qabla wujud al-hawadith Allah sabab nur tafsil ke badal che badala lege dekhe ye aur sabab hai ab mulus to khabar hai madahib di hidayat ba sirf tumra pe jana ke Allah qadim da Allah jikam kalam nafsi di kalam huwa am qadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis थे तो कलाम hadis kemana ada hadis तो वह कहता कुरान मुकाबला शुआ सिंगा मुकाबला शुआ अगर कदीम मतलब तवसकीला दा आगे जे दम मौसूफ जे पर आगे सिफत दा कलाम तो मौसूफ दिल अल्लाह ज़ात अगर कदीम ज़ातुल्लाह कदीम व कलामुहु कदीम ज़ातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हादिस وكلامه حادث ومش بخبر وصل ممكن لو ممكن ما تمضي شيء ده جماعه ما خبر الله ولا ده حديث كويس مستبدات به ده حديث ولا حديث رسول الله مبارك حادث وكلام حادث الله قديم وكلام قديم وجه التسميه شويه كم سيدي ولوا اغير من المسلم وده وصفال هذا شبيه حضر حادث ما زمان كلام تم حادث حديث هو بیا مدام حادث بیا خو یوازې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی وایا بیا خو هر سړی حادث نو ته بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وکلام پر تخصیص ولګي دا حدیث هغه ته ولې حادث معنا د حادث وي ډېر محتمل دا جواب ابدا درته چې رسول الله مبارک با حوادث او چې څومره حادث دي فرض احتمال دي ټولو
حوادث के कामिल हादिस, कामिल बड़ी माना जो अलीम शान, अलीम शान, कामिल दा माना जो मुकम्मल, कामिल दा माना जो साहिब का अज़मत और दलोए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबी निस्बत बिदा कलाम बोले खास वरना पकादार की जमा कलाम था हदीस माना दा हदीस पूरी वरना कलाम जमा तब पकादार की हदीस पूरी नो माचा पूरे मुख्तस दवाया कानून इस्तादार जिसे मुद्दम ज़िक्र शिरा जजात की नफ़र्द कामिल हादिस रसूलुल्लाह मुबारक नफ़र्द कामिल हादिस al-kalam बज़ायो कुछ भी करना कि इख्वात ला लाज़ी तबद इख्वात जो किया होता है जितना तुम हादिस नबाग तबिया हादिस वाले नहीं तो जवाब से शो शे मुद्दम ज़िक्र शिरा जजात की फर्द कामिल तो पटोलो हादिसों के फर्द कामिल हादिस को जवाब रसूलुल्लाह वहाँ फर्द कामिल को कब माना सर शब्द से तासुबत और दलवे को बुनियाद पर लो दा मा हदीस दा कलाम बोले मुख्तस वले ज़करार कलाम दूर मखलूक और कलामों की फर्द कामिल लेम सवाल से जितने के हदीस बना दा हादिस ने नो मुकाबला दा कुरान में अल्लाह करीम नो कलाम करीम रसूलुल्लाह मुबारक हादिस नो कलाम हादिस उस बात है कि हदीस में आवाज दा कौल और कलाम से ताल्लुक तरी उनको करो है कि कौल फिल तकरीर दरेव वाला हदीस में दा कलाम बोले मुख्तस कौल फिल तकरीर दरेव वाला हदीस में लिखी तो तफसीर दा कलाम बोले वाले होगा नबिया बराश يا باشا بالتقرير تقرير فعل فرما الدولة تقرير جاكر آخر فكم فعل ولد عدم إنكار النبي صلى الله عليه وسلم بأمر رآه أو سمعه عن المسلم عمن ينقاد للشارع وعدم إنكار فعل طبعا ما كده يوقعكم أو ما نشوف هذا شو تاسي دلت تجد ما دلت ويلي إذا برازيل هذا ما فعل لازم لك إذا كان زرقه هي كيدا برازيما لك جدا نقول وسشو يو فعل شو يو تقريب يو قول فعل الحادث دي تمام فعل رسول الله مبارك فعل ولكن قول بحدوث لا تقبل إثبات الفعل قول بحدوث لا حدوث أصل كعالمية قديم ستوي غير مسبوق بالعدم قديم بالذات تورده قديم بالزمان تورده قديم ستوي شيء अगर के हुदूस नहीं قديم अगीद में अगर के हुदूस नहीं قديم अगीद में कि مسبوق بالعدم नहीं बाकी بعدم مقدم नहीं حادث अगीद में कि مسبوق بالعدم नहीं तना عدم مخکل قديم अगीद में कि हुदूस बकी नहीं और حادث अगीद में कि हुदूस बकी استاد सोच रहा है زيادة حدوث فعل كده فقول كده وفعل لما يفعل داخلي شيء أغاقه يام يوكاد إلى قوم يوكاد يفعل لو أغا فعل لما ده عندهم نسلطان مختلف ضرور عندهم نسلطان أغا فعل أو أغا فعل لما داسبي شيء أغا باقي اللي دي هم شيء ما ببيني أغا فعل تنبيني ولما بدين كي أغا فعل لا تخارجي تركات فخلاف قولنا قول جديد غير مستقر ذات شيء فنسبة جوهر والقول الجديد إذا وجد فتلاشى شيء موجود شيء بس ختم شيء والقول لا شيء وشيء بس تلقوا بنظر نرادي صرف بقول باني بتماسوس है تغير القول بالنسبة لقطة القول مطلوبة فعل كتير قول كتير جملة حرف نقول بختمي أنا بدي بلادي كدريم حرف لو أنا بدريم لما بدي بلادي شيء بختمي ضروري حرف أنا لما بدي بلادي يقبل ختمي نقول بقول كحدوث سيادتي عدمية سيادتي قول زر ختمي شيء موجود شيء فتلاشى بس ختم شيء
او بخلاف فعلنا بخلاف تقريرنا هغه کې حدود شته او د قول په نسبت به حدود کم دي د قول په نسبت به حدود دي کم دي نو بیا به غدا قاعده راوړم چې قول پورې ولې حدیث په معنا د حادث شو حدیث معنا د حادث سره شو چې حدیث په معنا د حادث سره شو او ما د پیغمبر مبارک قول ته واغښتو قول واغښتو مدافع او تقریر او حدیث دي نو ما سوې چې کامل حادث شي کاله هغه قول نو فعل په تقریبا ورته اصل کې ولا قول لپاره دي فعل په کې داخل کا تقریبا داخل کا او تقریر په کې داخل کا لکه عمر بن عائشہ عمر او ابو بکر دا یا خبره چې شمس خبر ده خیر په دې موږ په دې بل وجه تسمیه چې درې نمبر ده هغه یو په شپ وشي ان شاء الله خلاصه كلام سشوا ماذا في تبليغ قال ابن حجر حافظ ابن حجر الحديث في عرف الشرع ما يضاف الى النبي صلى الله عليه وسلم فقول لك فعل لك تقرير لك وكأنه أريد به ويأكد سنة القرآن مقابلة مراد شبيلة للقرآن قديم فبنا هذا كلام ده حافظ كمانا أول ده حديثا بحديث مانا ده حديث جدا قديم ذات الله قديم فكذا كلامه قديم أو ذات النبي عليه السلام حادث مخلوق فكذا كلامه حادث مخلوق تقول لي اعتراض بميوكي إذا ما هم حادث مخلوق دي ما يتولينا وي سميوي فرض كامل حادث صوتي رسول الله مبارك أغيب لك تخصيص بالباب نبيا كلام ولياده فعل او تقرير ولياده شابسي نو حدوث فقول كيف نسبت الفعل او التقرير زيادة نو فعل تقرير دي بعد قومنا أبقى وردان او تبعان او تقريبا مداخل والتقليد بتا دو کویوما چې تقلید درې قسمه دي یو لفظ د بل څخه کول او د یو لفظ د بل نه مراد کول په دې باندې بل څه خبرو کې ترمذی کې ان شاء الله ولدي راځي له مسله ما ته وره الشبير احمد عثماني رحمه الله عليه دا شارح د مسلم دی فتح الملهم لیکل ډېر بهترین عالم د علماء دیوبند کې دا د متکلمینو نه دا ډېر عالم تیر شوی او دا شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمت الله علیه شاګرد د بخاری او تقریر هم د نشته او صرف یو جلد کې مرتب دی نور نشته نور نه راغلی فصل الباری اردو کې صرف یو مجلد دی او فتح الملهم مکمل شوی نه دی نامکمل دی د مسلم شرح الله تعالی علم ورکړي فمقدمة فتح الملهم في شرح المسلم شيء عملي كده وده تمام كده تمهيد يقدر تدور مع الوش ما ترى لك من توجهش فسورة الضحى في رب العالمين وبيغمبر عليه الصلاة والسلام تدريب إحسانات الدركين إحسانات ذكر وبياد هذا إحسان الشكرية جلوة دخل دري إحسانات او د هر احسان د شکرې چل ورته دی څنګه دي په ماته ګورم نو به دا دی رب العالمین فرمایي چې والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى روبه نعمت شفا رسول الله صلى الله عليه وسلم الله کړي اداري د پیغمبر مبارک یتیمو نو ماوایه ولا موږ باندې تعبیر په ایوا بعد اليوتم سموي ایوا بعد اليوتم ټیکانا ورته ول یوتم رسول الله مبارک کو د بلار نه یتیم بلار د وفات د مخه ملای د مخه وفات دا یو ډیر دلچسپ واقعه ډیر مزیدار کله د حضرت آمنی نکاح وشو دا عبد الله سره او د نکاح نه پس بیا عبد الله په یو تجارتي سفر کې تر او الله د آمنی او د عبد الله په منځ کې ډیر عجیب بنا پیدا کړل دا عربو کار په مطلب چې په تجارت د څه خبره وره بس واجب یو مسله آغا دیو توید آخر عبد الله
دا سفر دې بدل کړه تا ته زموږ واده شوی دی بیا دې دا خبره بدلې زما نوم لیکلی شوی دی زما کې نه قافله کې به نومونه لیکلي شوي زما د تجارت مال دی زما ملګري دي شرکت دی ورسره خو ممکنه نه چې دې سات یو تاریخي واقعه ده دا درته وایم خیر ده چې دې کله ده په سفر سامان یې جمع کړو او قانون بدل چې کله به قافله سره ډلۍ روانه او ډلۍ به په ټوله مکه کې ټنګوله دا به د دې نښه وه چې بس قافله روانېدو وه نورو خلکو به د شپې نه او د یو ورځ نه مخکې خپل سامان یو میدان ته راجمع کړی ټولو خلکو به خپل اوښان او خپل هر څه به یې به مخکې نه مرتب کړي وو سفر سامان لکه هم په دوه د درې د شپږ میاشتې سفر کې وو چې دوی تلل که نه نو د عبدالله ټریک تنګېدل او دې کور نه ننوځي وځي داسې وګوري بیا راشي وګورو خیر دی چې خلک روانېږي او امنې طریقې نو بیا ورته وایي چې امنې راشي دې دروازه کې ماته ودرېږي دا سفر دا شی خو نه راشه ماته دروازه کې ودرېږي چې تر څو زه ځم چې تا ته ګورم او تر څو چې قافله پناه شوې نه ماته به ولاړ او بیا ورته وایي امنې یو کار به وکړې چې کله قافله واپس راشي که نه نو ګورې مهرباني وکړې چې ډلې وټاکېږي جرس نو ته ومانه رامنډوې زه خو به لازمه چې سامان راویستم چې کوم سامان مې راوړی دا به سنبالول غواړم نو ته به دا مهرباني وکړې چې ته به ما ته دروازه کې ولاړې چې تر څو زما قافله نیم پناه شوې نو ما ته به ورته زه به ورته او چې زه راشم او جرس وټاکېده نو ته به دا مهرباني کوې چې ته به هر څه پرېږدې او ما له به په منډه راځې چې زما ډوبې سترګې پته ولګي نو ډېر په ژړا او په اوښکو کې دا غریب د دې خپلې ښځې نه روان شي او دې وکړي او دا مو ته په ډېر افسوس پاتې شوه قافله لاړه دا حامله پاتې چې قافله لاړه او د قافلې د راتلو د واپسۍ ټیم پوره شو قافله راورسېده او جرس وټاکېده نو امنه د خپلې وعدې مطابق او د خاوند اشتیاق یې ودرېدو نو دا راله دروازه کې ودرېد چې زما خاوند به اوس راشي چې د روپۍ نظر ته ولګي دروازه کې ولاړ چې د خاوندانه نو جرس ټاکېږي او ټاکېدو کې دا غرض و چې د هر چا خپل رشتهداران راشي چې د خپل رشتهدار سامان ورته او خلکو ته پته ولګي چې قافله راغله بل رشتهداران ډېر خو د بس چې ملاقاتونه وشي جرس ټاکېږي ډلۍ ټاکېږي او خلک به منډې وایي چې زما رور راغی په قافله کې پلار مې راغی تره مې راغی زوی مې راغی ماما مې راغی هر یو خپل لري او هر یو د خپل د قافلې د ملګري سامان او ګرګۍ د اوښ جګه د بلبل او پورته وي خو دا ودانه ده او په دې سوچ کې ده چې زما خاوند ما ته ویلي چې زه به هر څه پرېږدم او ته ما ته دروازه کې ولاړې زه به ړومبې ته راغلم خو رانه دی او خلک لګیا دي سامانونه ټول ته چړایي څوک اوښان بوځي څوک سامان چړي په اوبو باندې منډې ترډې جوړې کړې دي مبارکباد او خپل چې کوم ورځي ورته غاړو دي سفر نه راغی سفر میاشتې اته میاشتې کال داخوا اوږده سفرونه ورته غاړو دي کور ته په خوشحالو بوځي ښځې او ماشومان او بچي خپلو رشتهداران ته راوتلي یو جشن د چا پلار راغلی چا ورور د چا زوی راغلی دی او ورته غاړو دي روان دا ولاړه ده دا زه حیران په دې شوم چې داسې عبدالله خو ما سره وعده کړې وه چې هر څه به پرېږدم تاله به راځم خو دې خو رانه دی هر چا خپل سامان کور ته یوړو عبدالله سامان خو م راکړه څه مسله پېښه شوه دې کې چا په سر د عبدالله سامان راوړو یوه ویړه مې امینه ولاړه وه وایي زما عبدالله څه بیا هغه په لار کې سفر کې وفات شي په مدینه منوره او هلته دفن مدینه منوره کې دفن شوی حضرت آمنه وی هغه وخت ما الله واسطې نو ګوره د هغه د وفات نه پس الله پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیدا کړو او بیا دې آمنې ځان سره د خپل خاوند قبر د مدینې منورې ته بوته او چې واپس راتلل نو په ابوا کې دا مور دې ولاړه ام ایمن د بی بی روان هغې پکې ته واپس راوست دا څومره سخت یومن دی
دا یو تم دی زمر صاحب چې پلار هغه پیدایش د مخکې وفات ډېر ګران کار دی چې کله د اختر ورځ چې که نه نو د یتیم د زړه نه هغه وخت کې الله خبر وي چې هر سړی راځي او خپل بچي په غېږ کوي او خپل بچي له په سر باندې لاس ږدي او خپل بچي له جامې راوړي او یتیم پلار وي دې په دې افسوس دي چې ارمان د زما پلار مې زما په سر لاس کړی او د زما پلار مې چې ما ته جامې راوړي ما ته اغوستې دا دور په رسول الله ورسېد او بیا داسې کې د ټیک د پلار نشته او مور ماشوم کوله به جامې ور واچوي مور ماشوم صفا کړي پیدا ور واچوي مور ماشوم صفا کړي ځان ته رانږدې کړي راغاړه باسي هغه حالت نشته د رسول الله نه مور شته دا سخت دور دی رب العالمین سے جلو کو اللہ دے یوتم ٹھکانہ و نصیب کا لاول عبد المطلب خپل لیک کے واپس بل نکوم او تاسو مینه ورته چې پلان نه زیاته مینه ورته ورکړه او د عبد المطلب د وفات نه پس چې هغه کله وفات کېدو هغه خپل زوی ته چې په ډول ځانو کې معزز بچو ابو طالب هغه ته حواله کړ او دوی د دې بچي په خپل وجود زیات خیال ساتي او هغه څه وشوه چې ابو طالب د رسول الله مبارک هغه له حاضر کو د خپل بچي علي او د عقیل وغیره دون خیال کو نه ساتل کوم خیال د رسول الله مبارک ساتل چې ابو طالب د قوم مشر هغه په جرګې فیصله کوله هغه موجوده او ټول مشرکین نو چې هغه په کوم غاده کې ناس دی دا رسول الله مبارک په هغه غاده کې او خلک ټول بچي براله ورونه ابو طالب ورونه براله نو نبی عليه السلام یې په ټول کې بچي دې باندې مکه نه ته خو دا چا غاده چې تور باندې کې ابو طالب په ټول مدان سره کېږي پیدا ورته پرې دې په دما په دا غاده باندې کېږي نو د عربو د سردار غاده او د فیصله کوونکو د عربو مشر دا غاده رسول الله مبارک کې نو ځان رب العالمین ته زوی ووجدك ألم يجدك يتيما فآوى آیات مو یتیم نه مونږ کړي نو تعالی موږ یو ټکانه درکړ ظاهر کې مونږ تو معنا طلبه کې نه پړو یو داسې ما وایو درکړ ټکانه مونږ درکړه چې هغه د پلان په شکل کې دار نه ځانو ا د مور نه ځانو نو دلته کې نعمت څه شي شو ایوا ټکانه ورکول بعد اليوتم سمعوا ایوا بعد یوتم دا یو احسان ده دویم څه شي دویم دا ووجدك عائلا فأغنى عائل کو ډیالدار ته وي معنا به کوم فقیر بیمار باندې مو ته فقیر نه کومه دا څنګه بیا دا ویل پاتې بیمار نه مونته ما د سره سم وما غني څنګه مې غني کړی دا وځل باندې تر خرچه لا خرچه تر خرچه کول او بیا د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نکاح باندې وسه درکو او په عربو کې د خدیجه نمازدار خبر څومره چې څومره قافله په تجارت تلدا د ټول دې نیمه قافله د خلکو برابر مان بدلې څومره عفیف په دامن خدا نیک خدا څومره چې ګونډه قافله د سلو 500 کسانو دي د 200 جسمونه مال دي هغه برابر هغه خدیجه مې ورته په نکاح کړه هغه څه چلو کو هغه ټول خپل مال رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته دا واقعه باندې ان شاء الله د بخاری په دې حدیث کې ورشي ټول باندې وته حتی د حضرت خدیجه چې خپل کمپور هغه ورته نو دریم احسان څه شی دی اغنا بعد العين بيان يا دولة اغنا بعد العين يعني انت فقرنا بشر غني كوان غناء النفس ده غناء المال ده دريم نعمت سشيري دريم نعمت ووجدك ضالا فهدى زير تمانوكم ده شرائع لنا خبر به نماذج الشرائع شرائعنا بالكل خبر به نماذج درسه كل شرائع من التوحيد سمع لك التوحيد
ماشوالي له بدل تواجه او سمع جبريل عليه السلام مواسطه درته مننا خبر ما درته مستوى اوقات من زکات میں چلو قوم چالا بول کے مصارف بسی وحی براتلا اور داریخ واسطہ وگر وہ القاء الى القلب کیدا رسول اللہ برکت بلتا کیا نو ہدایت بعدت ولا سمانا میں پڑا مطابق در مجمعات کے کتاب تو بنا گوری بے نعمت سے جیدے ایوا بعدت یوتم یاد کے ایوا بعدت یوتم دویم سے شیشو إغناء بعد العين إغناء بعد العين وطريق تجيشو إهداء بعد الولاد إهداء طريق إحسانات الله سوي تدريو إحسانات وشكرية ولا قلت شكرية جلوة الله جبني كل نعمتنا وتشكرية سيقا دلاور تقنت کی ودلاور سوی اما الیتیم فلا تقهر یتیم تا بغسانا کے تا دا یوتم دور تیر کردی سونا جران تا دا یوتم دور تیر کردی سونا جران ماتا رفلکانا در پا اس دا دی شکریہ صدا شکریہ دا دا کبل یتیم راغی بسر بلا سے کدے اور ٹیبنا رسول اللہ مبارک پر عمل کو او سوی انا وکافل الیتیم هكذا في الجنة ولا ذکر بل دوئی بل کو یتیم میں کڑی دے لکہ حضرت زید بن حارثہ تو پریدا وا لیکن ما وتا توئی انا وکافل الیتیم ذاو چکم سڑی دے یتیم نے قربانی ہے هكذا في الجنة ذات کو تو بدے حدیث بتا کو یوما هكذا في الجنة پیغمبر مرتبہ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم شریک ہے محمد دردا اور نبی اللہ ابو محمد نے فرمایا کہ پلاس سے بسار دلاس کے اور گناہ ہونا نہ ہو عمل بولو یتیم مال بن قرآن کے اللہ و ما پیغمبر قرآن میں الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا زبردست عمل زبردست لومبے انہوں ایوا بعد اليوتم دتین نعمت شکری چل اللہ پاک رسول اللہ مبارک اللہ سے قو اما الیتیم فلا تقهر یتیم دی پورا ڈو نتاد دا نعمت قدر ونکو نتب یتیم نہ رہتے اذا اغی نعمت شکر باداش دویم سے شیرے دویم دا چے اغنا بعد العین فقير لي وما غنيك لي ترى نعمة شكرية سدا أما السائل فلا تنهر قبل فقير غير الربنا بولے جواب کے تو فقیر ہے تا تو سوال چاہنا نہیں کرے وہ کہتے چاہ رہا ہے ہم کہنے کہنا تو قبل سائل لا تنهر نہیں بنا یہ شکر ارسو سائل لا جی مصر پیسے تک کہنا رٹم بنا مصر پیسے جی تبل سو بہت ہے کہ ورشا مادہ جنا ورشا بدل ہے بلے سب کی دعا کو تو بارک اللہ فیک اور رحم بنا اور دریم سے شیء دریم اهدا بعد الولاد جتر شریعت نہ خبر من شرائع کو خودل اور دین نعمت شکریہ سے شوا اما بنعمت ربک فحدث ودا نعمت کی ہدایت کا تعالی کو تخلق اما بنعمت ربک نعمت درت مراد ہدایت دا ہدایت کے لیے فحدث والقرآن بیان کا پورا سوا سنگ جو رکھا نو دا ایوا بعد اليوتم دا شکری چال سشے جو اما السائل اما اليتیم فلا تنهر او دا اغنام بعد العیل دا شکری چال سشے جو آیا اما السائل فلا تنهر او دا اهدا بعد الولاد شکری چال سشے جو اما من نعمت ربک فحدث انتا او قدر دخل مدور دا تمہید في تمہید صلاح مولانا سے حدیث کا حدیث بولے رسول اللہ مبارک اذا خلق تصور کری تو سمجھ نہیں کری
والقول فعل تقريب لا شابوا بصيرة قول فعل إهداء خلق هداية بها كريدي تبلیغ کړي دعوت کړي نو دا قول فعل تقریر نو قول فعل تقریر لا نو دا حدثنا وانست چې الله کوم لفظ استعمال کړي دي دا هغه لفظ نام یو ټکی باندې دا حضور پاک قول فعل تقریر باندې الله وی فحدث اما بنعمت ربك دا الله نعمت کړي حدث خلق تور سوا رسول دي فكم سيجي اغيلا من حدثنا رايشتا الله حدث ولا الله داول يبلغ بدوي يا ايها النبي بلغ ما انزل اليك من دلت لفظ علم من بينك او دلت لفظ جاء استعمال شو حدث استعمال شو تو فكم شيا رسول الله مبارك ايصال كي رسول كي نو اغیلا من حدثنا یو لفظ باغی برتبکی قوضا حدثنا حدیث دیدا وصلا قال الشيخ العثماني وجه التسمية بالحديث مأخوذ من قوله تبارك وتعالى وأما بنعمة ربك فحدث تريد آخره لأن الله تبارك وتعالى عدد نعمه على النبي صلى الله عليه وسلم كل نعمتنا نبات نعمته وعلمه طريق الشكر على تلك النعم أغنى نعمة الشكر جري وردوهم وهي نعمة الذي إغناه بعد عينه إغناء رسول الله مبارك مصطفى قررنا كما قال تعالى ووجدك عائلا فأغنى فأشار إلى طريق الشكر بقوله تعالى الشكر جلوة فريقي أما السائل فلا تنهر قد مزت عليك حالة الفقر على الفقر أربعة شبه فقد أغناك ألا غنيك فعليك بالرحم على كل مفلس شكرا للنعمة يا نبش لين تشوف لين وإيواه بعد يتمه إيواه رسول الله مبارك يلا ولتكانا والفقر يتم عليه السلام كما قال تعالى ألم يجدك يتيما فآوى ثم أشار إلى طريق الشكر بقوله تعالى فأما اليتيم فلا تقهر قد زقت اليتم قال يتم سكا كريلا يتم دور لدير كريلي فآبيناك مدر مأوادر كرتكانا مدركا فتعطف على اليتيم ويتيم ميلانك أتب ميلان لا ما يلقى لا ما يلقى سر جهد وساطا وأحسن إليه لا تعطف تشريم يقع فإحسان وسروك وارفق به رفق قلبي وسروك ويجي أو هداية الله پیغمبر علیہ السلام بعدما وجدناه غافلا عن الشرائع المنزلة كما قال تعالى وجدك ضالا فهدى ثم علمه طريق التشكر بقوله تعالى أما بنعمة ربك فحدث كما علمناك الشرائع بتمامها قل بالتوقد نحق لنعمة الجسيمة بنعمة أن تحدث بها عباد الله وتشيعها فيهم أو لا تأمين إخبارك وتبين لهم ما نزل إليهم وظاهر لا في أقوال عليه السلام أفعال تقريرات فكرة ولا التي سميناها أحاديث إنما جلها بتمامها جلها ما نزل بتمامها شرح التمييز لما ذكر القرآن أداه الله تعالى جل باغي هداية أو تحديث لما أنعم الله او دا پیغمبر اقوال افعال تحدیث دے دا اغسیز دے اللہ پر پیغمبر مبارک انعام کردے کہ اقسام دے ہدایت دی تو جس صبح اقسام دے ہدایت اللہ کردے دا غیر تبلیغ و تشیع پچاش شوئے دا شبہ فقال فعل رسول اللہ نا غیر من دا حدثنا اخذ اللہ اسراشا دریم لا مولانا زکریہ سے رحمت اللہ علیہ فالکنز المتوارکی داغه تقریر چاپ شوی دی او تقریر بخاری کې نشته هغه کې هغه ویدا حدیث وی کلام درته یاد ده د کوم یو تعریف واغسته څنګه کې راځه د یو غریبا یو غریبه کارته حدیث په معنا ده کلام سره نو صوی په حدیث لغتنا و عن کلام توي نو دا پیغمبر علیه السلام کلام دې کوته سوال په څه وکړه إذا پیغمبر علیہ السلام کلام کوله د تصدیق کې دا خدما کلام ته حدیث و ستاره دموي تو جواب وکړه چې وځي یا فرض کامل بیا د پیغمبر مبارک کلام په واده حدیث نه فعل او تقریر دی څه
سمي ولدتا يا بسيط إذا بقى قولتا بدل واحد تقريبا أنا حدود معينة تكي إذا بقى قولتا تقريبا داخلي قال الشيخ زكريا في حديث هو الكلام من تقدم أمرنا فسمي به كلام النبي صلى الله عليه وسلم وليس من قبيل استعارة العام للخاص عام من الخاص تبع استعارة زمن تبع عام الخاص تبع هذا في كلام حديث كلام في كلام زمان صار أرجع عام شو بده كلام هذا أرجع ليه بيغمبر خاص كوريكم إطلاق ذكر العام مراد لنا لما جاء المرسل مع الأنبياء والعلماء ونبدأ ذكر العام مراد لنا خاص استعارة العام في حديث إذا أرجع كلام طويل للخاص ثم أطلق بأفعالك بأفعال أو تقريرات توليوي بإطلاقه بأفعاله أو بأحواله وتقرير تقريبا أو قصة بكتابين والقوم ديدرين أو وبهذا المعنى تربط الزوجة أقول الزوجة يوم بدي معنى شاع استعمال كما قال تعالى ومن أصدق من الله حديثا فذل الحديث كما معنى كيف أغلى قديم هنا كلام قال تعالى فليأتوا بحديث مثله كلامه قوله إذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديث معنى كلاما وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم حدثوا عني ولا حرج حدثوا ما نقلوا كذا خبر نقلناه كذا من حفظ على أمتي شفقة على أمتي 40 حديثا من أمر دينه بعثه الله فقيها مخرج بالفقهاء وسبك فاسي حديث قول التوحيد يا بلى من حدث عني بحديث يرى أنه كذب وهو أحد الكاذبين محدث عني بحديث أي بقوله سورة شلك ما لم يكن شيء شايع لا شيوع لحقيقة مثلا نو حديث كلام وماذا نرجع شايع حديث كلام وماذا نرجع شايع بس پتہ ہو لگے لا یہ حدیث توجد كلام تو كتبت إذا عام تو پیغمبر مبارک خاص طور ذكر العام مراد الخاص او استعارة العام خاص طور سموي رسول الله مبارک كلام نور كلامون بنسبت فرد داخل او فعل حال تقريب تقريبا داخل تبع عمرين کے حکم داخل شمسين کے یا قمرين کے شمس و قمر جوڑا داخل دي خلاصة الخبر اس اقسام علم الحديث ما تاسو طويل چې من دوه خبرې دی یو حدیث دی او علم الحديث نو حدیث کې ما څو خبرې تاسو ته وکړې معنا لغوي به ویلا معنا اصطلاحي به ویلا او وجه تصمیم ذکر کړه او ان شاء الله چې تاسو ته دا خبرې بیان شي وي اوس برازو علم الحديث دا لکه ما ته متوجه شي علم الحديث دوه قسمه یو د علم روایت الحديث وي بل د علم درايه الحديث علم رواية الحديث أو علم دراية الحديث علم رواية الحديث لم يعلم به لا تخرج له بخاري ترمذي رواية ستوي سبب الاصطلاحات روان رواية ستوي حديث ستوي أو والبصير هذا سنة ستوي روان إن شاء الله سنة ستوي خبر ستوي دټول روان دي په لږ په مالا مقرأ کوي په یو د ټولې خبرې نه خلاصول نو سمې وي روایت الحديث نقل الحديث دا وایي لکه چې بخاري وي دا روایت هغه نقل کوم معنا مسلم شریف دا د معنا نقل کوه نقل کوم معنا نه کوي ابو داود ترمذی دا هغه نقل کوم روایت یې درته کوم او معنا نه کوي رواية الحديث أغيك دوجه أغيك الأحاديث نقل راجي بخاري والترمذي ومشكات أو بهم علم دراية الحديث أو علم دراية الحديث بل ضد علم أصول الحديث ده كم علم ليه؟ لا أغلق الأحاديث بعض أمور دي متعلقات دي يا أوبيجر أغسر خبر صدوه حديث صدوه رواية صدوه سنة صدوه شاذ صدوه منكر صدوه صحيح لذاته صدوه ضعيف صدوه موضوع صدوه متروك صدوه معان صدوه مسترب صدوه مسلسل صدوه ودي فريدان کوئی کا
وشارع محمد بن كاتي صحيح ده أصول الحديث وصدام على حسب الإسلام فيها طب هذا حديث علم علوم لدي بعض العلماء أصول الحديث أو دراية الحديث أخذان عن الدعاء المجرد بدراية الحديث لا يتبين إلى مصطلحات حديث لا مصطلح شخص ستوي لا مصطلح قرآن عام ستوي لا مصطلح صحيح ستوي لا مصطلح لا مصطلح دويدي تا جلاكم بقي اصطلاحات بجري دويد أغيدا جلاك أو جيتم قواعد بقي الحديث بجري يو قيادة لتمكن كده أو أنا قيادي سابيات لجي أو أنا قيادي وسراب بيات لأريخ بالقواعد لي لكذا مثال ذلك طب بيبيك مختصر مثال بدل ذلك كمان أقيادة داشوا يو حديث دي يوم الحديث سنتعارض رانا ممكن يو حديث دي يوم الحديث ده سلام تعارض رانا مستقبل دو حديث جدا جدا ويوم حديث دي والفاظ kita تعارض دو حديث جدا جدا لكن التدبير جدا كده يا الحديث او بيو حديث كده اختلافات عليه حديث يوم وبقي اختلافات عليه لو ده هذا حديث ده نقله الفاظ بمنزل التوفيق والتدبير لا لا هذا انا قاعدنا في ده اي نظريه القران والسنه استنباطكم هذا اصول الفقه ولا ضبط قواعد يوم أنا قواعد إذا كانوا قواعد وبنيات القرآن والسنة استنباط من عبارة الناس شهادة الله وغيره أنا لا شيء أنا قاعدة كمسؤول يوم أنا قواعد كيف أنا قواعد الأحاديث ومصطلحات بينها أغير بيقول الحديث نبات حضرات دراية الحديث ستوي لكي علم دراية الحديث مصطلحات بينها أو بعد ويكي أصول الحديث أغير لكي دراية الحديث أصول غير نوي إذا كانوا قواعد لا نتبع على مصطلحات دريم فكر علم أسماء الرجال هذا لا شيء علم أسماء الرجال سكده تتبع رابيان فيه وتبع ابن سيد البغلاني سو سكده ضعيف ده شيء راوي إسلام ما في طرف ليه ده بلاسة إسرائيل ابن يونس أحمد بن أشكاء صد عمر بن قعقاع صد ده الثقات ضعيف محمد بن إسحاق ضعيف ديك الثقات طبعا الإمام كل شيء كبير شيء كمان الراويان في جنة الراويان حالات في جنة لكن تهذيب والتهذيب في حافظ ابن حجر وبين تقريب والتهذيب ثاني وكتاب دي حافظ ابن يا تذكرة الحفاظ على ما ذهب إليه ده يتبع علم أسماء الرجال ده علم مستحيل بل فكر علم النقد والجرح كعلم التعديل والنقل فلا علم هذا إذا بالتنقيد كيف لا بيعمل أبو تعالى رأيت حالات ذكرتها قل بدأ ما كده محمد بن إسحاق تسكبي قبيلين ابن إمام مالك والنبي الدجال من الدجال إمام مالك لو قمت بين الحجر والمقام حجر الأسود ومقام إبراهيم فمن يقول لحلفت أنه ضد الدجال قبل ذلك يحيى بن معين هنا أمير المؤمنين في الحديث إمام بخاري هنا أمير المؤمنين في الحديث قل بس قمت بدا خيري ولا خيري إن شاء الله لسمر بكم لسمر بكم طبعا قليل التوقف إن شاء الله ذات القواعد التوقف يتصل إيش إشكال سلا كبر أويان الناس كده علماء اختلاف ما قال لي طبعا ذات يوم قيد أو كفا قيد لا لكن كتاب الكل جورشي كتاب الزنا صالح طبعا قيد أو كما معرفة برتا صالح تو بره تيرا تير باسه نشي سو بره تو كر كولي نشي تا قيد شفاعي دا وجه د یو راوی مجروح ګڼي او دا هغه قاعده د وجه یو راوی هغه غیر مجروح ګڼي او دا تعدیل کې دې تبیا علم النقد والجرح وي
علم التعديل والنقل وتوي تناله ندنا دا مولانا سے پھر علوم دی اور زمون پاکستان کے یو کام دے یو دے پاکستان نا ہندوستان پاکستان افغانستان بنگلہ دیش دا ماورا النهر ملکونه چې څومره دي هغې کې د دې هېڅ قسمه بحث نشته او نه په دې کې څوک خبرې کوي عرب باندې عرب ځان له بیا په دې کې مکمل کوشش کوي هغې دا راویان په سړي ځاوتی یادی او د احادیثو دا د احادیثو دا انواع درته ښایي چې دا د کومې نوعې دي اگر چې هغوی بیا د خپل یو سوچ باندې لګیا دي نو پکې کې ایمان خپل سوچ باندې لګیا دي نو دې وجې نه محدثین هم پکې دا کراچۍ نه ونیسه تر پېښوره پورې که چاته یاده وي څوک یې نه وایي هغې کې ترجمه وکړه هغه درته ښایي دا نه وایي درته د راویانو په حالات کې دلته هم څوک نه خبره بس دغه یو میاشت درته بعضې راویان لیکلي ټول دورې تاسو وګورئ کراچۍ نه ونیسئ تاسو در خیبره پورې او تاسو وګورئ چې څومره دي علما بس کتابونه لیکل راپورټ کتاب دی شرح نخبة الفکر متن حافظ دی کړی دی شرح حافظ دی کړی دا نخبة الفکر بیا په شرح نخبة الفکر راپورټ رساله مغلق دی ام استقران دی او دا یو راپورټ کتاب دی او زما په خیال څوک یې کوئی په درس نظامي کې څوک یې هم نه وایي اصول فقه اول کتابونه وایي اصول الشاشي وایي هغې کې پوره زده نه شي مولانا ورپسې وایي هغې کې پوره زده نه شي مرخاني ورپسې وایي هغې کې پوره زده نه شي پخوا به خلکو مولوي یعقوب باندې څوک نه وایي او ورپسې وایي هغې کې زده نه شي بیا ورپسې څه وایي هغه کابل کتاب څه دی ترویح توضیح پکې وایي هغې کې څه بعضې مباحث دی مسلم السقوط کو پخوا خلق ہوئے وہاں وفاق ہوئے سوقے وقلتے ہوئے ہم بخور دندہ مسلم السقوط سنٹک دے علمی کتاب دے کلی کتاب دے پیداون کتاب دے وفاق دکا ہوئے سے جنت سمجھ آئے اور دن ہم تو گئے پولی نہیں اور تو احلا جیسے پیدا ہوئی اول آخرہ پورے طول بحث ہو گئے رسول فقہ و فقہ سنتا ہے مستقبل ایسا فقہ رسول فقہ الحاصل رسول فقہ کتاب نرید وأرسل نشتا أصول حديث نشتا زمون بدل سے نظامی دی تاکہ دے رسالہ لیکن ہم تو محتاج ہے شما کتاب پر رسالہ لے کر تاکہ کوئی وہ تو محتاج ہے شما دیتا کہ کلا نقطے بدی وایو خدا فواید بدل کرے لازمان فواید جو نو ہے سب ہے نو الحاصل زمون او ابراہیم زمون یو شی دے ادر کمزور ہے اصول تفسیر ہم حالانکہ اصول تفسیر لا يوفير کوئی بد عريض وثيق له يوم البوتي كتاب الشاور الله رحمة الله عليه أفوز الكبير أمسك ومدرسوك وي وصوك اشتداد بارك نب وصول الحديث إذا وصل كتاب الأشتاء وفكار بجيب فكار ذلك إذا وصول الفقه ذكر كتاب الله إذا كده وصول الحديث كتاب الله ديواني قدركم ورانا فرمي لحنا كتاب الله دیکھیں مطلب تریر وٹ کتاب ابو الفتاح ابو قطر الفتاح کتابونه لیکي دیکھیں حافظ ابن حجر کتابونه دیکھیں علامه ذهبي کتابونه دیکھیں یحیی بن معین کتابونه دیکھیں ما سره خپل الماره لیکلي الحمدلله نو دا ولې هم خلقنا وای كنت نشته استاد ته پته نشته علم آسان کې اردو ته راوړی بطول الناس دي اردو کتاب دا کوي ته دا شیخ النساء اخو خدای ناس دي مېس کې پردر او د شیخ النساء ناس اته خدای دي یره کې ناس دي د دیوان نه پورې ځان د دیوان نه دی غاړه څوک ناس دي شیخ النساء او شیخ النساء کې خپل والدات ته دي او شیخ النساء په اردو کتاب ته مخ کې خاو دي کرو بيزه خدینه کوته سبب ده دا ما شیخ دا کوم نه لګیا اگر لګیا دی نو د ترجمه کې بلم او اخر کې وځي یا فایل نو دا بچي دا کتاب تاسو کول به کتاب د مطالعه کوي کنه او به نشوي تمام نمبر ځان سره لګي ما ته بوز کوي ولکه دا مو سامان به وو شپې کتاب ګوري او تاسو مسله کې اشکال راغی دا زمانه مرزان سره ورو کې
boleh tasuna korban. Tasuna korban. Lebih terus boleh. Boleh naga masih mau nak pergi dari pak. Naga terus pergi dari kono kita udah sampai budi. Ada muhabbat kadri itu budi kapsa biurusi. Ya boleh kadri siapa ni tak ini kata. Tak siapa ni tak darur tadi kiri. Darur. Bila sebab jahit tadi kita alas pen kare. Jangan madrasah ustaz ini kata lena. Koisi, अब ज्यादा मदरसे में मुतालिम में निकाल करेगा जाते मुस्लिम मुसलमानों में बचे वाला तो मौलाना से दादिर ग्रांड शेर है दादिर ग्रांड कर दे बंद हदीसो असब अपने उस बशरी चीज़ जिससे तरीके से तरावियान पे जंदल प्रकार दी तरावियान हालात प्रकार दी बाद तरावियान की इख्तिलाफ से जो दारुल मदार हदीस की सनद बांधे तो वो किताब नहीं की किताब तरह से मौलाना कौन बताता है उर्दू की उर्दू पूरा मौत तशबीह उर्दू पूरा मौत लगो मौत आता है हम तब बोली अब उनका दौरा न लगे दौरा देने लगे नंद देवी को मुस्लिम से तकेना और किताब उर्दू पूरा और है हदीस पे भरोसा है और तिरमिज़ी की उर्दू शरह हगोरा और साथ है उदास करते हैं अब तब बोली जब उन्हें खबर है الحاصل الحديث الصحيح किताब है कहना है Zubir Abdul Qudam Wadal Islami Wala yang ini kisah kita. Takhasud bil fiqh kan takhasud bil hadis. Ahadits al-khalq khabar laysa. Man kana riwayat fi ba'd mawdu'i wa hadis wa taqrir ke Peygamber Mubarak फरमाया. बिल्कुल मन गलत akibat haysiyat sebut pada hadis. Abu Bakar Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam tak firman kata firman Peygamber hadis tidak qaul dia wala qaul تخلقوا بأخلاق الله رسول الله مبارك فرمان हो जाए कितना लग गया है تخلقوا بأخلاق الله لكن उसे भी पैदा किया और का हो जा अल्लाह की मोहब्बत ने अकल करो कि अल्लाह ने भी जिंदगी का hadis होने के अंदर तो अक्सर hadis है الصلاة معراج المؤمن किताबों में लिखने के लिए रसूल के दरवाजों में लिखने के लिए रसूलुल्लाह मुबारक हदीस दरों में हदीस रसूलुल्लाह अगर इला ज़माना इस बलात का अल्लाह सर मिनाराजी और मकबूलता हदीस में रजअना मिन अल-जिहाद अल-असग़र इला अल-जिहाद अल-अकबर मकबूल जिहाद तवक्कुल लेता रसूलुल्लाह मुबारक के तकबीर जिहाद में वाशिका हदीस होना है दाऊद इब्राहिम इब्न अमला कौन متأسفين وليه تبدل استمريت درجة المحدثين بكبرات ما بقيوا داروا مقاليد مولانا سبراري تقريبا أستاذان الناس في طالبان الناس في تدور لنا خلق على وعيد من بلاد تدور بين بالفعل أخيرا كطالبان في مطالبة وقبل قبل الحديث وجالتنا وما بعد الصبور بليدا بالله حديث موضوعي إلا هو بلد الإطار دي وسعنا تغطوا على الحديث وجالت بعد تسنوا إذا فقعت من الحديث لكل وتنوي لكل دلاليشها وكتروا إلى الآخر المبرد مجدتم خبرا بشي شاردي في سرين نيك سرين خسر خير ساعة نيك سرين ما تدخلت ودلين معذرة تنمكو ذا شكريا ما ذاكرا والجبريل أفسوسكم إذا هو ما تغير علماء مهكي بلدي ما تخشانا دي وتعالى ما إسلام लेकिन जो मुहद्दिसीन ने जिस उदार ने के बोले नहीं दम पता जिसका ताकि दर्स दराज में पढ़ा सके अब लगे हाथ में जान से पढ़ा हाथ में तो दाबली मौजूद समझ पता दारा की जमीन इस्तेदलाल है मुगलाश तो बता दो तिरमिज़ी के लिए इंशाअल्लाह हमारा को लगा तवज्जो रहा तो बता दो इस्तेदलाल को मुखार खैमा इदा दलील खता دليل कमजोर है लेकिन की फकीर रवानी उर्दू किताब से रवानी उर्दू किताब तमाम दलील में इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह तमाम दलील दवा दवा में दलील कमजोर है ये तमाम कमजोर है मतलब मत तकरार होता है مثلا कभी तकरार होता है إذا कमजोर है दवा में सबब या मर्जा दा इतराज जो सबब वाला भी हो है दलील कमजोर है वही कमजोर है तावली मौलाना से ذاتي ټول نقصان دار چې نو
دا احاديث دا درايه الحديث دا اصول الحديث دا حساب کې سشتنا استادان غریبانان ټول بای پاس راغلي به خبر لا معلومه پرونه هدایت الله هو خدای شریعت آیا خو نن ابو داود شیخ پرونه شریعت آیت نه خدای شریعت نه دا خدای او نن بخاری شیخ دی اسانه خبره مونږ دا ګران کار الحاصل افسوس دا پکار دی چې په وفاق تمام باندې کې خط لګي वो तभी किताबों ने करेंगे ना पूरे रफ्तार मेरा न्यू के सामने साहब के शामिल के विफाक वाला जवाब के खतरों में इधर तखस्सुस में हदीस को शामिल करें तो सब तखस्सुस में हदीस के इधर किताबों ने दी हुई मैं बड़ा ला दे रहा क्लास से कि तो बगे इम्तिहान अखली बशरी जामी के इम्तिहान वाला से कि तो पर इम्तिहान अखली पर मुकामात हरीरी के इम्तिहान वाले जारी में किताबों तखस्सुस में हदीस के बाहर के ज़मानों को समुद्राश तो ला बता चला قواعد है इंशाअल्लाह तो बाकी सब पूरे वस्ते सब मजदरी तो बाकी इंशाअल्लाह और नजीर आखिरत पूरे तक तो يوم لا قواعد اصول الحديث والاسماء الرجال سو के वही के नवे खुद बेरते इंशाअल्लाह और नजीर पे वाले में मुहद्दिसीन दे अजला मुहद्दिसीन दे दादा जी ने वाली खबर खबरियात दे अल्हम्दुलिल्लाह ये दामने पर की निकली लेकिन अगली ता कोशिश न की तारीफ तो बदौरे हदीस दे बहुत जरूरी الحاصل उस बदा मिसाल होता है वो फंस के खुद कि मौलिद एतराज नशी किताब का पता होने की चीज बोले इल्म दराज हदीस पर हकीकत की कमी हो गई उसूल हदीस पर हकीकत की कमी हो गई इल्म अस्माए रिजाल कमी है पर उन्हें तरवादा कर और वसीला इल्म नक़ल व जरह से चले तो बनी बहुत इजरा कभी इंशाअल्लाह तबया करेंगे वो तमासर इदार वाले तक इल्म रिवायत हदीस और इल्म दरायत हदीस क्या था बड़ी खबर इल्म रिवायत हदीस कभी हो गई मत बात होने वाला इलाके में नकल हदीस को दाता में बुखारी नकल कब से बंदा नकल किया बोले बड़े मुहद्दिस के इंशाअल्लाह और मुहद्दिस से शुरू होने से हमारे नबी इंशाअल्लाह गाने में दाता और जैसा तेरे नजर दाना मुसलमान सब वास्ते बनातो तकबल को किधरना इस तरह जरूरत नहीं करना अमीर और शरीया में बल बनता और बस बाईपास के पे और ना बारोबार और बस के बुखारी होगा خلينا حديث خدمة توكي الله بدل جل خدمة مسلم في مقدرة وهل حاصل علم دراية الحديث أو علم رواية الحديث سو من بعد ما ترى شنو ما تقول يا هو علم رواية الحديث تعريف سلي غرض سلي موضوع سلي فأنا خبرنا تو باقي وقت ديلي कि تعريف वाले ज़रूरत है और तो موضوع अपना सुकून क्यों او دا غرس ولې کوم ذکر کوم ولکه طرف ته مونږ منتقل دي نشي فلان او فلان هغه خبره حق دي هغه ټول خبره نه کوم او دا علم روایت الحديث تعریف غرض بیان تعریف غرض تعریف څه دي د اصوليینو جدا تعریف دي شابه او دا محدثینو یا دا شو ورونه خبره وهذا حديث دا علم الحديث هذا حديث ولا مساكين مطلق يا مطلق حديث زمانه ولا اصوليين وفريقان دي معرفة لا ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل الحمد لله ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو لا حديث بص علم الحديث العلم معناه معرفة دارستان معرفة نصبك معرفة ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم جو معرفة ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قوله أو كتب هنا نقول علم بأصول يعرف به يا بها أقوال النبي صلى الله عليه وسلم وأفعاله. سامع على شكل تعريف تكيا ناصر. تكيا ناصر. أو المحدثين بالنسبة لك معرفة ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ما تلقون في كتاب تقول معرفة ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من أو الصحابة والتابعين من قول أو فعل أو تقرير أو حال. علم بأصول يعرف به أقوال النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين
وأفعالهم وتقاريرهم. يعلم بأصول يعرف به ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو الصحابة والتابعين من قول رسول الله ताकि कम तारीफ को दिखावा उर्दू की होगा भाषा की तर्जुमा होगा उर्दू की मुख्तलिफ रिवायत को अरबी की उर्दू से जोड़ा था नसबशी इल्म में रिवायत और हदीस उसूल दीन पर इसशो मारिफत और फिल रसूलुल्लाह और मारिफत मुहद्दिस पर इसशो मारिफत और फिल रसूलुल्लाह मुबारक और सहाबा और ताबईन क्या बश इंशाअल्लाह أما علم رواية الحديث فإن في تعريفه قولان الأول معرفة ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم أو إلى صحابي أو من دونه ممن يقتدى بهم في الدين تابعين بمكرا وسطا وقريات ساتا ممن يقتدى بهم في الدين كتو قسم تابعين الصحابة كلهم عدول ضابطون تخيروا صالحا يو قاعدة بدل كسامة الصحابة كلهم عدول صحابة عادلات صحابوں کے اس بحث نکر صحابوں کی یو راوی فاسق نشتا صحابوں کی یو صحابی متحمل کذب نشتا صحابة عادلین عدل ستوی صبر کورا روانی ستوی لک صبر بدا کورا روانی لگتا صحابہ كلهم عدول سبیوی بس خبریں بکنے کو ضابطون تدور حبيبنا وهم للجهل على كتابة سبت لي شان شبه السيد أولنا خير كل التتبع شبه أولنا خير كل شان شبه صحابة كل مضبوط حافظ ولا صحابة كل مضبوط عدالة ولا صحابة كل ثقات من صحابي مباشر قتيبة بن سعيد البغدادي رضي الله عنه إلى ثقات غير ثقات حافظ مضبوط لو كنا أبو هريرة ده بس عبداللہ بن مسعود ندا باس حتی عائشہ صدیقہ نے حتی ام سلیم حتی ام سلمہ حتی انس بن مالک نے چاہا صغيرا كان في حياة النبي صلى الله عليه وسلم إذا رسول الله وبارك وجود ما شمانه حضرت ابن عباس سمراء بن جندب حضرت انس دادا حضور پاک زمانہ کے واڑو ابن عباس نما شمانه دین عباس دور سے او قد رسول الله مبارک زمانہ کے ذات مشارات کے جوانان دور سے قابل خیر الناس والبسي بدأ التابعين لا التابعين زمانہ قد خیر القرون تم انکار زمانہ قد خیر القرون لیکن اکثریت بکی صحیح نہیں کیا بعد کشتا بعد بکی ظالمان مجھے نہیں تک حجہ نہیں بعض ظالمان مستظلمان مشتا بعض فاسقان مشتا مسلمان نے فاسق حضرت عثمان شیخ کرے لیکن مسلمان بادشاہ تابعین ظلم ہے زیادتی کری بعض حافظین کمزور ہے تتبع سلمان مشبدہ نما پاکی یو قید لگاو زبر التابعین اغوالا شیء من تبع الصحابة بإحسان سمعوه من تبع الصحابة تاکہ صحابہ کے نام اٹھول عدود ثابتین دی تاکہ تابعین کی لگاو ہمارا جوڑے کیوں لگاو کرو مسئلے او من دونه صحابین نام دے اور ممن یقتدى بهم في الدین کے بدین کی دعوی اتباع کی تاکہ سلیم بزرگی بدین کی اتباع کی تاکہ سعید بن المسیب شو بدین کی اتباع کی تاکہ امام ابو حنیفہ شو تاکہ من یقتدى بالدین تو استاد کو تمام دے او قاعدہ دے چلا واسطہ انشاءاللہ دا قاعدہ استاد کو لے کے بتائی اب اسی صحابہ ٹول سے یاد ہے صحابہ الرسول یاد ہے صحابہ کامل ضبط دی لیکن واسطہ اگے کے صرف تاریخ کو ذکر کرتا ضرورت اسلام ہے کہ تاریخ کی کتاب حضور بابا کے لیے کرے لیکن کتابوں پر کے لیے نہیں شوی بس اشتار بعد المفضل حدیث کی الحمدللہ کی کتاب بحث بارے کی مقصد تاریخ کو کلا پیدا دے کلا وفات کم پیسہ فرق کرے کم پیدا دے دا بڑی پورما دالی رفورما بیان تکی یو تابعین خلقی دے صحابینا نباما توقت اولا لکر دی زمانہ یو وقنا
زمانه یو وای کنه زمانه سبا یو نو بیا معلومه کیدا چې بذات اورېدلې او که زمانه یو نه د تابعین کې تنزل وکړي د صحابه په شوه نو بیا معلومه کیدا چې انقطاع یا دا تاریخ ګورم چې دا صحابي امن کتلې دي کنه دي او دا تابعی امن په فارغله دي کنه دا صحابي یمن ته نه دي او دا کوم تابعی دي نقل کړي یمن نه د مدینه ته نه راغلي معلومه کیدا چې مسجد کې راغلي حافظ ابن حجر رحمت الله علیه دا خبره بدر باندې وږي کې ضروري دي څنګه بنا اصله حافظ ابن حجر وی کله تاسو شوی دي چې یو تابعی د بل تابعی نه ورېدلې هغه تابعی کوم کړه هغه تابعی یا نه ورېدلې دریم نه ورېدلې دریم د سرور نه ورېدلې سرور د پینځم تابعی نه ورېدلې پینځم د شپږم تابعی نه شپږم تابعی وګنا وګ د صحابه نه ورېدلې وظاهر مدد کې تابعی وایي عن ابي هريره دا ولکه تابعی ابو هريره نه ورېدلې نه دې کې بدل چا خلما دا بدل ګورما چې آیا دې تابعی د ابو هريره نه بالذات ورېدلې دي کنه دا څه په کې ډېر دي چې مسکی اواسه دا څه په کې ډېر دي چې مسکی اواسه دي دا څه په کې ډېر دي چې درې اواسه دي راځي په دې باندې کې براشي چې په دې حدیث کې درې تابعی ولنه سنورم بكشتا ترمذي کی براشی کہ فيه 4 رجال من التابعين بعضهم عن بعض او حافظ هو تشمیر لو بات کو دیکھو تو الحاصل خلاصہ سے شمارانا ہے ان صحابوں کی ملا ہے تو نہ لگو تابعی کی ملا کو منزوله صحابی نہ تے ہمیں منسوخ کیا بات یقتدا بهم في الدين الى بعد اولاد طویل دی موضوع پتہ سشری قول دی فعل رسم دی قول فعل صفت دی صفت حال قول او تقریر دی فلا تبذور پاکی تر صحابی بھی او تابعی بھی مولانا فرور بلا خبر نہ وکړي نن راځه چې تابعین مطلق نه دي کوم تابعی با شابه مما یقتدا بهم بالدين ومما يقتدى بهم يا من تبع الصحابة بإحسان داخل زمن وهذا هو المشروع عند المحدثين والثاني علم يعرف به أقوال النبي صلى الله عليه وسلم يا لازم يجي في معرفة ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل تقبل وهذا على الأصوليين والفقهاء وقد مر الفرق بين التعريفين الأصوليين استعمال غرض لك التخصيص او التخصيص او المحدثين جميع ما نسبه للمقدس اولي لك تعريف غرض شويه كمان غرض سدي علم وروايه الحديث البخاري ولا مسلم ولا رياض الصالحين ولا الاهتداء بهدي النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله مبارك بطريقه هذه سيرته واپس پتہ لگے رہنا علماء مقصد دق کرے کہ رسول اللہ مبارک بصیرت باندې الاهتداء ذات په ہدایت عمل علماء به خبر له تاسو راغلي نو به خبر له آداب الطالب کې علماء غرض مسیح مولانا صاحب کہ اللہ راضی کو اللہ باندې راضی کیږي چې دا حدیث باندې مانو وای مولانا ټول کارکانو ته ما چې دې تاسو کې دا حدیث د عمل کوي ودار نیت دی نو بوایه دورا زه ته دا خاصه عمر دنیا کې په دنیا او کټه دا هغه نه ده چې دې باندې دنیا کوي ما هو تاسو ته ویل خبره چې د قسم در تفرما چې دنیا براغه ورته په کار جوړه ده نو واسه دا یقین محکم جوړ کړه تبلیغات خبره ایمان وي تو زه لا په یقین جوړ کړه فرید ولا خبره دا جوړ کړه یقین چې دا حدیث د بارے میں شابه هذا رسول الله مبارك هذه سيرت وي دا عقيده عمل اخلاق معاملات دارون لا هذه الاهتداء الى تقبل دارين الآيات واخر والفوز بسعادة الدارين اخرت ولا سعادت وبا وذكر ذكر الحديث عمل اور دنیا کی سعادت دے دنیا کی سعادت دے ولا دنیا کې غټ سعادت ده چې د خلکو ایمان د دین به غټ سعادت ده چې امور دینه په خلکو وجود راځي
ګڼ سعادت دا دی چې ورته وګورئ خلک فلمونو ته ناست دي ډکټاټونو ته ناست دي موږ د رسول الله مبارک حدیثو ته ناست یو الحمدلله ګڼ سعادت دی نمبر ګڼ دی خلک یې په ګډي تاله روډي قرآن سبق ځان لري په ډوړه حرکت دی دې نه ګڼ سعادت بلسته ګڼ سعادت دې نه بلسته چې ته الله اکبر بل در پسې وي الله اکبر او تر کومه تر څو تاسو سم دې چت کړي والله کې امیر المؤمنین هم سم دي امیر المؤمنین په دې منظور دی وایي आप साथ नशूबियत हो रही तत्व के साथ नशूबियत तो कारण खबर तो कारण रुकू को ताकि जब मैं मकसद मुझे रुकू अजदर में जो तक तो के तस्बीहात में जो वो तो रशात के जला पर राटर रोलानी मसाटी या मत में करना दिखा था कि नेपटी का हमारा जैसा तू जैसा तो जब कौमा को लगा उतना कौमा से मत कौमा तो देखकर दासी नीम पे रामाती का बयान है कर नीम पे माती जी तमाम नाम के लाते अरे कदे नगर सादत जनादा जी को बिजमा तैयार आला ने प्रेर ला मसाटी में डाल के दिन कीला में घेर के जब ये खलक तैयार है ये तैयार है इधर को दिल दे ना मोहताज है के ना तदा मोहताज है दा मोहताज के दिन वर्ता होता है दा ये सब का मोहताज कसम पकड़े सआदत का दारे मस्ता दुनिया का सोले जोड़ा कोटे सड़े जोड़े चाले जोड़े दाल ला बचोला मगी मगी उसी की करना मीगी मगी उसी की करना बचान बाशी मगी उसी की करना बचादा भी जरा मैंने बचाव नहीं जोड़े मैं बोले जो करे तो दा फासिकान और फाजिरान और काफिर कदी मिसाल न बोले दा हमारान दी दा रमानान दी दा माशी दा मीगी दा दुनिया में खुदा ने जोड़ा करे देता है जोड़ा करे अब ये ऐसे तरह पे क्यों सी तो जितना खुदा का दुनिया जोड़ा करा और दा टूट फासिकान फाजिरान दा स्टार मासा कोई तो दे फासिक फाजिर दा गट पला के दे रहे हाथ में चेक के ते फर खान मान पर लिस्टा खान के दफ्तर पे अच्छा दादी ने पाले 500 रुपए दे दिया या 100 रुपए दे दिया 100 रुपए दे दिया 100 रुपए बना दिन बंद करना तो सोलह साल के निस्बत पैदा करने के लिए बना तो बता दो इसका दिन बा खत्म किसा जुदा शेर तवादु जुदा शेर तो अल-इब्तिदा बिहदी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जब से अल्फाज पे आसत दारे और मौजू है शेर वाह जबरदस्त मौजू है अलग ना पे मौजू से ये दसर मौजू से ये लगा सीगा बोले लाइन बहस बकी तो बदे की बहस दजान लगे ज़ात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम من حيث انه رسول من حيث غير ما لك ذكرت النبي الاسلام من حيث انه انسان ياخذ علم من حيث الصحه والسقم له يتم ذات رسول الله مبارك في جهه الصحه او السقم تجمد نزل بكم حيثية بحث له يا بس او ذات رسول الله مبارك فضيلة من جلا هاشمي او ذات مكيري نحو التاريخ موضوع ذات الرسول صلى الله عليه وسلم من حيث انه مرسل من الله من حيث انه رسول كما هداية عليه نستعمل كل بحث بدانا بحث عوالم ذاتية وحياتات كتاب الجويري موضوع نتابع كل بحث على عقيدة إذا عقيدة سيكا ومتسويني لا أعمال سيكا ومتسين قدرني لا معاملات سيكا ومتسين قدرني كل بيانو سر سيكيوتو متسين قدرني بچو سر سيكيوتو گاونڈی سر سيكيوتو جهادي سيكري او دارو عمل سيكري تب ټول رسول الله مبارک نے یہ کہا تھا یہ نبی سعادت جو معنا تاریخ نہ کتاب الایمان کی بداغت عقیدو لکھے اور جس حالت عقیدی مطالب دے بنے کے اور کتاب الصلاۃ کی بداغت جو تمام منزلہ سے قضا تلاوت میں جو قضا قرات میں رکوع سے کر سجدہ سے کر مبدا سے کر اوقات کی لا سے کر سفر کی لا کر لا بندہ سے کر مطلب ټول الحمدللہ ہے رسول الله مبارک نقشہ بری بتا دے کی پردے ماشاءاللہ تدین نبی خبر بلستا اگر نہ بتاوی کہ خوب سیکھو بخوب کے حرکات سکانات سیکھو جدا ہے یہ موضوع ہے یہ قیمتی علم بچتا واما علم عند درايه الحديث
فقد ثبت السيوطي حتى وغايته وموضوعه هكذا لك ما تقول آيات كما كتاب تقول علم الحديث ذو قوانين تحد علم الحديث ذو قوانين تحد هو ذو قوانين تحد يدرى بها أحوال متن وسند يدرى بها أحوال متن وسند فذاك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود. علم الحديث تمرات علم دراية الحديث علم أصول الحديث ذو قوانين قوانين لكن منايم علم بأصول قوانين هذه يشير بالقوانين. علم الحديث ذو قوانين يحد تعريف الدولة تعريف الفهم كيف يدرى بها بجنتل کی بری قوانین احوال متن والسند احوال متن والسند متن ستوي سبب صرف اشاره درکو سند ستوي سبب اور اشاره بدل کم درلا سند سے چہرے حدثنا احمد بن اشكابا قال حدثنا محمد بن خضير عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم ده احمد بن اشكاب نواقع درد ابو هريرة ولذا سند ده حالات بجند لكيگی اذا سند علی کنا دل دے دا سند صحیح مرتبه لکه ضعیف مرتبه دے دا سند متصل لکه منقطع دے اول مسیح مبایو قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان بالميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم دوما ذي حالات معلومه اذا متى رسول الله ورده كان دامتا ذين مثلا مستنبط کوما عقیدت مستنبط کول شم کنا فضائل کے بکار ورتے کہ اعمال کے بکار ورتے احوال السند سند فيها دور تفصيل بسبب هذه او احوال المتن بدك بيجي بس موضوع شيء شو سند او متن انا ما اقول موضوع شيء بعد احوال السند دقيقي بعد احوال المتن دقيقي او غرض شيء غرض دا چې معرفت مقبول او مردود چې دا سه حدیث مقبول دی عمل به وکم او دا مردود دی عمل به نه کوم. مولانا بیان ما ته وکړه وای علم باصول يعرف به دلیل علم تراجی کا او بها اصول تراجی علم باصول یا علم بقوانین يعرف بها علم بأصول يعرف بها أحوال المتن والسند علم بأصول يعرف بها أحوال المتن والسند موضوع سجيشوا متن والسند أغير باسي واي موضوع سجيشوا متن أو غرض سجيشوا معرفة المقبول والمردود المقبول بينهم بعملكم أو مردود بينهم بذلك یاد بشی کنا اس کتاب تھا علم الحديث ذو قوانين قوانين لتحد حديثي حديث بدا ادوين حد تعريف توي احد مصطلح ما خلقا حد تعريف ادوين مثلا غير يدرى بها يعرف بها فالقوانين ما الاحوال متن وسند فذلك الموضوع متن وسند اشاره يا فذاك الموضوع یا ذالک الموجود متن وسند موجود والمقصود مقصود غایت ہے مقصود بسر ورما کرے کرے ایعرف المقبول والمردود متعرف سجو علم بقوانین يعرف بها احوال السند والمتن قال سجل معرفة المقبول والمردود منه ده حديث کا اعتبار صحیح غیر صحیح يعمل فيكم بني بالمنبه او موضوع السند والمتن وبكم حیثیت انا کے بھی بحیثیت دینه چې د اصلي غدا بیا وخت صرف کې واسطه
बदे हैसियत ना कि कलिमा और कलाम दी जब ने बदे पास को बना के मैंने हैसुल कबूल वाला من حيث قبول الوطن إذا مقبول دي عمل بيكم أو كذا مردود دي إذا أمر مساعدة يا ده بيجي طبعا بس بدي بيجي باو البخاري كريم